خوږې نه لګي خوږې نه لګي یاره ښې خبرې په چا ښې نه لګي یاره خجي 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 وایه نو په خجي خو پیسې نه لګي یاره هر یو سر خو سرکشي کولی نه شي په هر قبر خو جنډې نه لګي یاره دې تصویر کې د خاندان داس بدل دی دا تصویر خو د هغې نه لګي یاره شونډې پرانځه د چوپ مهر دې مات کا خو مری خو د چړې نه لګي یاره بلا وخت غواړي چې پورته سړی خیږي خو چې لویږي نو مودې نه لګي یاره دې حالاتو کې غزل ویل پکار دي چې سیلې وي نو ډیوې نه لګي یاره او ته د تور او سپین بېلتون کولی نه شې زما تا سره په دې نه لګي یاره خیر خو دې چغه دې نه خیږي اقباله هغه سرې سترګې دې سرې نه لګي یاره سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګل زمان بېقرار یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ دی او د صحت په جامه به قدرمنو یاد دې وي زموږ دغه هڅه وي دغه زیار وي د شاعرانو ادیبانو لیکوالانو ملګرو سره ناستې کوو ستاسو لپاره د هغې په ژوند په فن او په شاعرۍ باندې خبرې کوو یاد دې وي ملګرو نننۍ خپرونه داسې یو جالبه غونته خپرونه ده زما په خواهشاتو کې یو خواهش دا هم و چې زه د شهید اقبال مومند صاحب سره خپرونه وکړم خو له بده مرغه د چا خوښه نه چې خپل مشران دې د لاسه ورکړي داسې الفاظ نه لرم نشته را سره چې د اقبال صاحب خبرې وکړم داسې زما الفاظ به ډېر کمزوري وي نو خبرونه تېرېږم راځم د اقبال صاحب ورور ته نو ستاسو لپاره څه شعرونه ترې ریکارډ کوم نو راځئ ما سره اوسئ مننه لاله چې وخت مو راکړو او ورکلی درته زما وروره ښه یې شکر تاسو ښه ژوند ښه تېرېږي شعرونه به درته یو دوه ویم بیا به هغې نه بعد نور ګپې ولګه شعر یو دوه شعر دي چې ستا د حسن او جمال خبره هم نه کوي اوس به سړی ګینې مثال خبره هم نه کوي چې ستا د حسن او جمال خبره هم نه کوي اوس به سړی ګینې مثال خبره هم نه کوي زما کمره کې یو تصویر دی شونډې نه پرانیزي زما کمره کې یو تصویر دی شونډې نه پرانیزي تش لګېدلی په دیوال خبره هم نه کوي لیوال صاحب یا نجي نجي محبت نه پرېږدم نجي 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 محبت نه پرېږدم نجي زه ولاړم په خپله فیصله جي نه یې کار شته په جومات نه په حجره جي خو نیولی یې مذهب دی په ټیکه جي نه یې کار شته په جومات نه په حجره جي خو نیولی یې مذهب دی په ټیکه جي ستا رضا دپاره کوم عمل پکار دی ګناهونه خو رجېږي په توبه جي ډېر ښه شعر دی نن د ښار یو لیوني راپسې غږ کړو بیا یوه خوله کې یوه ژبه ساته جي ډېر ښه دی یار نن د ښار یو لیوني راپسې غږ کړو یوه خوله کې یوه ژبه ساته جي او ستا تورمخې پلندر دنه خیرات غواړي ستا تورمخې پلندر دنه خیرات غواړي دی خو ستاسو څوکیدار دی په بنګله جي او خپل مطلب په غټو ټکو کې بیان کا زه روان یم زما لاره د اوږده جي مړه دا شعر ووایه خپل مطلب په غټو ټکو کې بیان کا زه روان یم زما لاره د اوږده جي او دلته هره ورځ قیامت وي په دې ښار کې چا خو وی چې به قیامت وي په جمعه جي او د اقبال د غزل ځان له تصور دی د اقبال د غزل ځان له تصور دی دې غزل لیکي په خپله طریقه جي ډېر ښه دی خدای دې لرې د بلا ساته بچیا د خپل پلار یاران رضا ساته بچیا بس الله دې سربالا ساته بچیا خو نامه د خپل بابا ساته بچیا د وطن په سر که سر شیند نو شینده د وطن په سر که سر شیند نو شینده خو په زړه کې پښتونخوا ساته بچیا او دوی به خپلې خیرې خپل ګریوان کې یوسي ته په لپو کې دعا ساته بچیا که جیداد دې دا څلور کونجه دنیا شي خیل د کلي د جولا ساته بچیا او خپل اوړه د خپل اجران د اږده په کور کې خپل غوړي د خپلې غوا ساته بچیا ډېر ښه دی دا زما د داجه او ستا د بابا نښې دا ټوپک او د همسا ساته بچیا او د حلال روپو هم خپله مزه وي خیلخانه دې په تنخوا ساته بچیا او د پیسې تاوان ته مه ګوره اقباله خو د صدق ملګرتیا ساته بچیا ډېر ښه دی لاله دا سړی چې بې قصوره سزا کیږي دا سړی چې بې قصوره سزا کیږي ناروا د بې دلیله روا کیږي غریبي دومره سیوا ده په دې کلي کې غربت دومره سیوا دی چې میوه په دوکانونو کې څښا کیږي په دې کلي کې غربت دومره سیوا دی چې میوه په دوکانونو کې څښا کیږي او د حلال روپو هم خپله مزه وي خیلخانه دې په تنخوا ساته بچیا او د پیسې تاوان ته مه ګوره اقباله خو د صدق ملګرتیا ساته بچیا ډېر ښه دی لاله
د دې پورې کلي خان دومره پارسا دی چې اکثر ترې نه منځونه قضا کېږي او ستا د ژبې په شیرین انداز مین یم که خیرې هم ترې راوځي دعا کېږي لکه سوری مې د سره ځي اقباله چې د خوا نه مې ملګري جدا کېږي ډېر ښه دی او زه په دې خبره ځان سره په شور یم چې خپل ښه راته اقباله بلا کېږي او ناروا ده بې دلیله روا کېږي ډېر ښه دی نور څه د ناورو لاله غوږ یو درد لالا ډېر خوند یې وکړو د لالا څه هغه درته یاد دي د اقبال مومند صاحب نظم څه شی حاجي ولې نه د هغې یو نظم دی دا کېدی شي عنوان یې دا دی که نه چې دا کېدی شي هغې کې ویغوي چې د جنګ دا ټکې وران کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي چې شعور د کېدو بند په معنا پوی کو چې دا خلک لږ د ژوند په معنا پوی کو چې احساس له کوټې سا واخلي که لار شي چې دا وران زړونه د خوند په معنا پوی کو محبت چې لږ ارزان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي د نفرت نه چې نفرت وکړو که څنګه چې رایو شو محبت وکړو که څنګه دا چې څوک د دوزخونو په ځای ناست دي په دوی زیری د جنت وکړو که څنګه چې ګواه پې دا جهان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي نو چې رونه دا خپل تندي کو ښه به نه وي تعصب چېرته خوندي کو ښه به نه وي چې شپېلې د اسرافیل چېرته پیدا کو او دا مړي را ژوندي کو ښه به نه وي د تیارو کلی روښان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي نو چې دا تور زړونه لږ سپین کو سمو خیال دی د ګمان ټکې یقین کو سمو خیال دی چې شیطان د منځه وباسو یارانو او دا زهر لږ ګبین کو سمو خیال دی عقیدې چې په لړزان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي چې د کوم سنګر نه خلکو ته خطرې دي چې د کوم سنګر نه ډکې دیرې دي چې د کوم سنګر نه ډس کېږي په خلکو کوم سنګر کې چې ټوپکې ذخیرې دي دا سنګر چې بیابان کو دا کېدی شي چې دا خلک انسانان کو دا کېدی شي چې د جنګ دا ټکې وران کو دا کېدی شي نو غواړو لالا چې د اقبال صاحب د بچی نام څه واورو عبیده څه د ناورو د لالا څه د ناورو ولې نه مخکې د دې نه به یو څو شعرونه ووایم نو بیا به غزل طرف ته راشو چې هسې خو جنګ په ټوله ځمکه جنګ دی هسې خو جنګ په ټوله ځمکه جنګ دی که نه کابل نه تر ټکه جنګ دی هسې خو جنګ په ټوله ځمکه جنګ دی که نه کابل نه تر ټکه جنګ دی دا چې د کوچو په پیړو لویږي خلاص به کړي مونږه له څو کړکه جنګ دی نه نو په کومه نظریه ولاړې په څه خبره دی هلکه جنګ دی نه نو په کومه نظریه ولاړې په څه خبره دی هلکه جنګ دی اقباله پلار مې راته داسې ویل چې مینه امن دی او کرکه جنګ دی ډېر ښه دی عبیده نور څه د ناورو یو بل غزل څو شعرونه ویمه چې یو مات غوندې قلم او یو ګلدان زما کمره کې یو مات غوندې قلم او یو ګلدان زما کمره کې زما سره نور هیڅ نشته سامان زما کمره کې یو مات غوندې قلم او یو ګلدان زما کمره کې زما سره نور هیڅ نشته سامان زما کمره کې یو ما سره تصویر دی اویزان زما کمره کې یو ما سره تصویر دی اویزان زما کمره کې یو ما سره زما د زړه سلطان زما کمره کې او چې ورځ په اسمان راشي نو زه هسې تربتېږم چې ورځ په اسمان راشي نو زه هسې تربتېږم زما سره ملګری وي باران زما کمره کې او چې څوک یې رانه خوانه شو کوي لکه ما وجني دا بیا ووایه دا بیا ووایه چې څوک یې رانه خوانه شو کوي لکه ما وجني پراته دي کتابونه یو جهان زما کمره کې ژوندونه دا شعر واوره یار چې څوک یې رانه خوانه شو کوي لکه ما وجني
پراته دي کتابونه یو جهان زما کمره کې هغه په خپله لاړو د ملکونو نه پناه شو هغه په خپله لاړو د ملکونو نه پناه شو خو پرېښې خوشبويي د یو انسان زما کمره کې هغه په خپله لاړو د ملکونو نه پناه شو خو پرېښې خوشبويي د یو انسان زما کمره کې او ما ټول عمر په خپل سلی جړلې دي اقباله ما ټول عمر په خپل سلی جړلې دي اقباله ما ټول عمر وجلی دی خپل ځان زما کمره کې ډېر د سپوږمۍ په جبین ونه ده ولاړه که په بام د ناز مېرمنه ده ولاړه د فطرت د رنګینو نه عطر ساسي که خوله د یار په زنه ده ولاړه د فطرت د رنګینو نه عطر ساسي که خوله د یار په زنه ده ولاړه او دا د عدل ټیکهدار په ځان پوهېږي آینه ورته دشمنه ده ولاړه او دی په ژوند کې د ګلاب د کر خلاف و اوس د ده په خازې غنه ده ولاړه ډېر ښه شعر دی او ما د زړه د کعبې واړه بوتان مات کړل ستا صحرا پکې درننه ده ولاړه ما د زړه د کعبې واړه بوتان مات کړل ستا صحرا پکې درننه ده ولاړه او چې په تود باندې پرزونه شوم اقباله اوس مې سلي ته غمجنه ده ولاړه ډېر ښه دی